داوش په 140000 ماشاءالله ډیر خوشاله ده ډیر زبردست ده داوش لا په 88000 روپے سپیشل سیمپل وی لوړا ده په منډي ها قدر منه دا کیمه وزا چې ویني دا په 60000 غوډو شا امام جدل شا تاسو سره مخاطب یا سورانی چې کیم منډي ده سیرونی اول سرکوري منډي پاتې موجود یو دا زه وینم تاسو تازه د عید دې ځناوره مختلف ریټینا شای چې دازي کا د عید ځناور په کوم ریټ سره خرڅېږي سی وې دا پروګرام په تاسو ګورو پسې دې وکړه دا جی په 140 وشو 140000 ماشاءالله او تاوی شه دا وشو په 140000 ماشاءالله ډیر خوشاله دا ډیر زبردست دا دا وشو په 88000 روپے او ته باندې 80000 روپے چا دا پسې دو دا په 45 1,45,000 ماشاءالله ماشاءالله 1,45,000 روپیه دو او زبردست ماشاءالله 1,35,000 روپیه 1,30,000 باندې ورکا بیا 1,55,000 پداشه مو ته جو تیر کام کړه او جو ته ځکه کامو جای جر باندې هر څو چې دم نظر بعد ری میشتا مزیرا ای بشه میجی خرسای زبردست ماشاءالله ماشاءالله او دا دیره ډنګره یو ده پسې بیا دو دا او تاوشا دا جی سپرو کې لیه دو स्पेशल सिंपल भी लोड़ा तो पमांडे इसे दापन सेद आज गुला माशाल्लाह दा सिंपल उगोर ये अजी सेब दापन सेदो दा ना जा इकबाल में पाँच पन बाया दो दा जी पाँच पन होता हुई है माशाल्लाह मा दा पाँच पन दा पसे वेर का बे दा हरी पे 45 वेर कौन 45000 रुपये तो 45 वाजी से पलाया दो दरनाज ड्रेन जनावर दा कुछ की पैसे दी ठीक शो जी चिकान मिला वेरी न मिला वेरी ठीक है पता बंदे आज साहब ने उमर बदल छे के चिकान मिला वेरी 45000 रुपए है अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम से दे उकड़ा जी दा मैं उकड़ लप 186500 रुपए है 186500 बिल्कुल जी बताओ तो कोरोना नो उकड़ा यार हो शायर एकदा खान दी रोजा जका मैं उकड़ा खान की मात नस्ता माशाल्लाह दा उता उसा 186500 रुपए है او ماشاءالله زنا ور شبه کیسه نشته قدر من دغه چې کیمه ریټ تا 215000 ور سره دا سیر چې کیم دا 210000 روپیه ماشاءالله خولي ډیر انت هاي خولي زنا ور دی او یو طرف ته چې کیم سیر وینې 109000 روپیه په داسه بیا ډیسکاونټ کیږي ریټ وکه مې دی هو کنه بس ماشاءالله ریټ سه بیا گزارا کیږي توسه کتای شي ډیر خولي زنا ور دی دا سپین چې کیم زنا ور وینې خاندار دادا 109000 رودا میں پسے خرص تھا زیڑ پیک نہ ہوئے تھا زیڑا خرص تھا ماشاءاللہ ڈیر درونو زنا اور دی دا زناور کا تن منے تو سے کتائی شی 140000 ہی پوچھتے ہو کا وے پسے 20 غوڑی 120000 اے ہری مو دے دا مال گرا نی لوردا دا لوردا مو تے جو پنا خالی 25000 بند خبر ہو گئے 25 میں خواش یو کا یا نہ کا اس دای سو یی دای پاکستان دای دای 20 کا سے مکا دار 15 دا پاکستان مو تا سی دے اونہ ولی دے کا سے بول دے نہ غوڑی ہے حقیقت تے غوڑی ہے اے دیکھو سارا لینڈ ہوس تزوی جے میں ز سارا جوڑ کا نہ مولا اور مول گرندستان مولو ریک مول نہ ملا وے جے اے قدر منے دا چے دا کیمز نہ وار وینی دا 13 دا 109000 روپیه باندې دا ٹھیک شو اور سره دا دایو چې کیم ویني دا 9000 روپیه بایا گئی دا 35 135 او چې دا سه گزارې سره ریټ وی مطلب به څه ورته ان شاء الله 22 25 سره ته وکړي اي اور سره یو طرف کله زنه ورځي کیم تک 10 110000 142000 ماشاء الله دا 50 یو طرف ول 50 ودایو دا 45 145000 دا تیر دے پسیت کتا گئیو دا گئیو دا پسات 160000 روپے ہاں قدر منے دا کی ما وزا چے وینی دا 60000 او دو شا 60000 یہ بایا دو دای په غوڑی 55000 روپے نو موتا ہو زے گوندے ولی داشتا تو سا کا مینٹو کی جے منے تو سے تسرنگ لی داشتا پتا گون مانڈے سے پتا نہ واڑی کا جناوار نشتا پکشے بھی پتھرا پیورے.